له یک څخه خبر ته خرغله ننسه شنبه د سلواغي 15 چې د 2014 کال د فبروري ل څلور مینه چې سره سمون کړی ز برخنا سیدی ما او د نن ورځ خبري ټولګه تاسو ته وړاندې کوم. تر اوسه هم د هیواد په ډیری سیمو کې ټاکنیزې سیالۍ نه دي پیل شوې. د دغو سیمو اوسیدونکي وایي چې تر اوسه د ولسمشریزو ټاکنو د نوماندانو د پروګرامونو په اړه هیڅ څه نه پوهیږي او دغه کار دوی سخت اندېښمن کړي دي. په کابل کې هم د ولسمشرۍ د 11 نوماندانو له ډلې څخه یوازې 2 نوماندانو خپلې ټاکنیزې سیالۍ پیل کړي دي. د دغه خبر رپورټ به وروسته تاسو ته وړاندې شي. ولسمشر حامد کرزی په ټولنه کې له ټولنیزو شبکو څخه د غیر اخلاقي ګټنې په اړه اندېښمن دی. ولسمشر حامد کرزی ټینګار کړی چې له نوې ټکنالوژۍ څخه باید داسې ناوړه ګټنه ونه شي چې ټولنې ته غیر اخلاقي پیغامونه ولري. له دې سره ولسمشر د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ له پراختیا څخه هم هرکلی کوي. این مبارک وزیر صاحب مخابرات باشه کلی عزیز مخابرات بسیار بازد. ولسمشر حامد کرزی د افغان تلکام مخابراتی شرکت دی جی اس ام تلیفون او د انټرنټ دریم نسل پرانیست. ولسمشر حامد کرزی په هیواد کې د معلوماتي ټکنالوژۍ د پراختیا هرکلی وکړ، خو په دې اړوند یو لړ اندېښنې هم لري. فیسبوک، ټویټر او یوټیوب باید داسې وکارول شي چې اخلاقي زیانونه ونه لري. در حالی که از تکنولوژی نو استفاده میکنیم، اخلاقیات جامعه ما را به شکل که جامعه ما است و بسیار عالی است و خوب است که بهترم شود و عالی تر شود، به او پابند باشیم و نگذاریم که اینها اثر منفی سر اخلاقیات ما و جوانهای ما خصوصا به شود. د معلوماتي ټکنالوژۍ د پراختیا سربیره تر اوسه په دولتي ادارو کې کارونه نه دي ساده شوي او کاغذ پرانی شته. هغه څه چې ولسمشر حامد کرزی هم پر هغه ټینګار وکړ، دنیا کې ای ګورننس ورته وایي یا الکترونکس ګورننس ورته وایي، هغه دا دی چې کاغذ پرانی لږ سي په حکومت کې. کاغذ پرانی او سرعت د کار ډیر سي. د افغان تلکام مخابراتي شرکت نږدې و کاله مخکې جوړ شوی او د انټرنټ د دریم نسل او دی جی اس ام ټکنالوژۍ په برخه کې 15 میلیونه ډالر لګولي دي. دی جی اس ام د خدمتونو بیه ډیره کمه ده او داسې ښکاري چې له دې وروسته به د دولتي او خصوصي شرکتونو ترمنځ سیالي جدي شي. دا سیستم په کابل کې البته افتتاح کیږي او په همدې هفته کې به په 10 ولایتو نورو کې هم د دغه خدمات پیل شي. او زموږ پلان دا دی چې په شپږو میاشتو کې دا خدمات د افغانستان ټولو ولایتو ته ورسیږي. افغانستان د تیرو 12 کلونو په ترڅ کې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې ډېر پرمختګ کړی. دغه پرمختګونه د سیمې په کچه بې ساري بلل شوي، خو د بیې له لوړوالي یې تل نیوکې شوي. د ولسمشر لوري د نورستان ولایت له مقام څخه د لرې کېدو په اړه د دغه ولایت د پخواني والي غبرګون او د وزیرانو د شورا له لورې اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون د مسودې تایید. بیا هم ښه راغلاست د خبرونو دوام. ولسمشر اوباما د افغانستان جګړه څیړي. سپینه ماڼۍ د ولسمشر حامد کرزی د وروستیو خبرو په غبرګون کې ویلي چې د امنیتي هوکړه لیک په اړه به خبرې اترې له سره پیل نه شي. د سپینه ماڼۍ ویان یو ځل بیا خبرداری ورکړی چې که چیرې امنیتي تړون لاسلیک نه شي، نو هیڅ یو امریکایي سرتیری به هم دغه هیواد کې پاتې نه شي. په دې وروستیو کې ولسمشر حامد کرزی د دغه سند د لاسلیک په اړه ویلي چې دا یوه تاریخي پریکړه ده او په دې اړه قمار نه وهي. ولسمشر حامد کرزی له واشنگتن سره د امنیتی تړون پر سر قمار نه وهي. اوباما هم په افغانستان کې سرتیری نه پرېږدي. په دې وروستیو کې واشنگتن یو ځل بیا له حکومت څخه غواړي څو ډیر ژر دغه تړون لاسلیک کړي، ځکه چې په دغه کار کې ځنډ ناټو او امریکا له ننګونو سره مخ کړي. د امنیتی تړون په برخلیک ټینګار په اونیو کې دی، نه په میاشتو کې. که چیرې دغه تړون لاسلیک نه شي، له 2014 کال وروسته به په افغانستان کې هیڅ امریکایي سرتیری شتون ونه لري او د امنیتی تړون د لاسلیک کولو په برخه کې خبرې به هم له سره پیل نه شي.
دا سخکار چې افغانستان تر اوسه د بهرنیو ځواکونو شتون او د نړیوالې ټولنې اوږدمهاله مرستو ته جدي اړتیا لري، څرنګه چې د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو نمایندانو هم له واشنگټن سره د امنیتي تړون پر ژر لاسلیک کولو ټینګار کړی دی. کله چې موږ له ولسمشر حامد کرزي څخه وغوښتل چې ډېر ژر امنیتي تړون لاسلیک کړي، نو لاسلیک یې د افغانستان په ګټه دی، او دا په دې معنا چې موږ به په خپل وخت دغه سند لاسلیک کولو ته چمتو وو. په دې ترڅ کې واشنگټن هڅه کوي چې د افغانستان جګړه وڅېړي. د 2014 کال یوه میاشت تېره شوې، هغه کال چې په پای ته رسېدو سره به یې ټول بهرني سرتېري له افغانستان څخه ووځي. اوس باراک اوباما د پنټاګون له چارواکو سره د افغانستان د جګړې په اړه بحث کوي. ایالات متحده هنوز از وضعیت این منطقه نگران است، چون رهبر القاعده د این منطقه به سر میبره، شبکه فعال هستند. ما باور دارم که ایالات متحده این منطقه را ترک نمیکنه و اجازه نمیده که مجددا به تمدن غربی و ایالات متحده و متحدینش عمله صورت بگیره. بنان افغانستان در تمرکز جامعه جهانی و ایالات متحده قرار دارد، اما بازی های رئیس جمهور یک مقدار این مسئله را کمرنگ ساخته، به عنوان خروج نهایی حساب نمیشه. په افغانستان کې د لویدیځ د جګړې 12 کاله کېږي. د دغه جګړې مشري د واشنگټن پر غاړه وه. دا له امریکا څخه بهر د واشنگټن اوږد جنگي ماموریت بلل کېږي. خو په بریالۍ توګه د دغه جګړې د بریالیتوب کره وخت نه دی معلوم، او د دغه جګړې د پراختیا لمن د هیواد تر آرامو سیمو رسېدلې. د جګړې ډګر اوس افغان ځواکونو ته پاتې دی. بل پلو د نورستان والی وایي له دغه ولایت څخه د ده ګوښه کېدل سیاسي اړخ لري، هغه پر خپل ځان لګول شوي تورونه ردوي او وایي چې ګوښه کېدل یې له ولسمشریزو ټاکنو سره تړاو لري. ولسمشر حامد کرزی تېره شپه د نورستان ولایت والی، د نورستان ولایت د کلیو د پراختیا ریاست مشر او د یاد ولایت د پیښو پر وړاندې د مبارزې د ریاست مشر یې د 3000 ټنه غنمو د پلورلو له امله له خپلو دندو ګوښه کړي دي. بل پلو له طبیعي پیښو سره د مبارزې عمومي مشر دا نه مني چې 3000 تنه غنم په دغه ولایت کې پرولل شوي وي. د ناوړه ګټې اخیستنې او اختلاس په تور د دریو چارواکو ګوښه کول، دغه ګام د ولسمشر کرزي په اداره کې ډېر لږ تر سترګو شوی دی. دغه کس چې د نورستان د والي په توګه یې کار کولو، د دغه ولایت د کلیو پراختیا او د بیړنۍ کمیټې له رئیسانو سره یو ځای له خپلو دندو ګوښه شوی دی. پر دغو کسانو تور دی چې هغه 3000 ټنه غنم یې پلورلی دي چې له پیښو سره د مبارزې ادارې لخوا په نورستان کې د طبیعي پیښو له امله زیانمنو خلکو ته استول شوي وو. خو اوس تمیم نورستانی په د پورې د 3000 ټنه غنمو د پلور تړل حیرانوونکي او د ګوښتو بانګیزه یې سیاسي بولي. د دغو دریو تنو د ګوښه کولو تصمیم په داسې وخت کې نیول شوی دی چې یو پلاوی له مرکز نورستان ته تللی او دغه قضیه یې څېړلې او راپور یې ولسمشر ته ورکړی دی. اوس له پیښو سره د مبارزې اداره د یاد ولایت د چارواکو لخوا د 3000 ټنو غنمو پلور نه مني. د بې وزله ژوند واخله خو ډوډۍ نه. له ډېرو هڅو سره په دې اړه د لوی څارنوالۍ د نظر په اخیستو ونه توانېدو. نورستان یو لرې پروت ولایت دی. په ښکاره توګه هلته ټولنیز او روغتیایي خدمتونه کمرنګه دي. دوه کاله وړاندې هم د دغه ولایت پخوانی والی او امنیه قماندان د پولیسو په تنخواګانو کې د 21 میلیونه افغانیو د اختلاس په تور له دندو ګوښه او لوی څارنوالۍ ته وروپېژندل شول. د وزیرانو شورا اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون مسوده تایید کړه. دغه قانون د هیواد وګړو ته د کره رسنیزې اطلاع رسونې وار له مخکې شرط دی او په مهمو مواردو لکه ټاکنیز ارزښت یې زیات دی. د وزیرانو شورا د ملي امنیت سلاحکار د عدلي وزیر او د ولسمشریزه ماڼۍ د دفتر رئیس ته امر کړی دی څو پر دغه قانون بیاکتنه تصحیح او وروستۍ کړي. له دې سره سم د خبریالانو ملاتړې ادارې له ولسمشر کرزي څخه غواړي چې د کره اطلاع رسونې لپاره دغه قانون په یوه تقنیني سند نافذ کړي.
پدریم اورز ټاکنیز مبارزه خلک هم په دې اړه د کره معلوماتو په تمه دي. هغه باید چې د ټاکنو برخلیک به روښانه کړي. د نورو لاملونو په خوا کې اطلاعات هم په ټاکنو کې مهمه ونډه لري. هغه څه چې له څو میاشتې انتظار وروسته د وزیرانو شورا اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون تایید کړ. انتخابات یک پروسه یا یک فرایند ملي است. مردم با تمام جزئیات نیاز دارن این فرایند را معلوماتش داشته باشند و امکان پذیر نیست این مهم الا اینکه قانون حق دسترسی به اطلاعات داشته باشد. اساسی قانون هم اطلاعات تا خلق و لسرسی تضمین کرده. یوازه پا دی برخه که محدودیت او دی عامه امنیت وراندوی نشوه. او از اطلاعات تا دی لسرسی دی قانون دی مساعده پا تایید سره خلق دی داغ قانون دی تصویب لپاره یا گام نور هم مخکی شوی. ای اقدام در مجموع برای رسانه افغانستان میتونه یک اقدام فوق‌العاده باشه و هم در صورتی که مدت زمان کوتاهی به انتخابات باقی مانده. رسانه ها خبرنگارا نیاز دارند تا در آستانه انتخابات بیشتر به اطلاعات و معلومات دسترسی داشته باشند. د ټاکنیزو مبارزو له پیل سره د ټاکنو او د هغو د څرنګوالي په اړه اطلاعات لومړی خبره کوي. د ټول ټاکنو خپلواک کمیسیون هم د ټاکنو په درشل کې د رسنیو ونډه بابیزه نه ګڼي. امیدوار هستیم که با تیم جدیدی را که ما در کمیسیون رسانه ها بودیم اونا بتانند یامو نظارت لازمی را که قانون برشان صلاحیت داده هم از رسانه ها داشته باشند و هم از جریان کمپاین های انتخاباتی کاندیدا تا ای که ما بتانیم امو چارچوب توقعات را که مردم داره از ما در روز انتخابات و در جریان کمپاین ما او را برآورده بسازیم. په هیواد کې د وینا ازادي او د رسنیو د پام وړ وده د طالبانو د رژیم له ړنګېدو وروسته مهم بدلون بلل کېږي، خو د وینا د ازادۍ په خوا کې خلکو ته د لاسرسي د قانون د تصویب په برخه کې ځنډ په افغانستان کې د خبریالۍ د ټولنې پر وړاندې مهمه اندېښنه وه، ځکه چې خلک هغه څه چې په هیواد کې تېرېږي په اړه یې معلوماتو ته اړتیا لري او دولت په ځینو مواردو کې د اطلاعاتو له ورکړې ډډه کړې. اوس چې اطلاعاتو ته د لاسرسي مساعده تایید شوې، د دغه قانون د ژر تصویب هیله هم کېږي. په تېره بیا چې ټاکنو د اطلاعاتو بازار تود کړی. بل پلو په تخار ولایت کې د رای ورکونې شپږ مرکزونه له جدي امنیتي ګواښ سره مخ دي. د یاد ولایت امنیتي چارواکي وایي چې دغه مرکزونه په شکمش ولسوالۍ کې شتون لري، خو دوی ټینګار کوي چې هڅه کوي څو د یاد شویو مرکزونو امنیت ټینګ کړي. دغه چارواکي د ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو د ټاکنو د نوماندانو د امنیت د ټینګښت لپاره د لازمو تدابیرو خبر ورکوي. گاهی وقت از ولسوالی به برکه ولایت بغلان به طرف ولسوالی شکمش وقتی عبور میکنن، گاهی وقت اگام تعدیدی ساعت کمی در اونجا پیدا میشه که انشاءالله دل پوشش امنیتی ماست تا زمانی که وقتی ریگلیش میرسه ما او را انشاءالله از بین میبریم. بیا هم خراغ لست خبرونو تا دوام ورکو. ځینې مېرمنې د کابل په ملي غونډه کې په ټاکنو کې د ښځو پر پراخ ګډون ټینګار کوي. د ښځو او ټاکنو په ملي غونډه کې برخوالو له نورو مېرمنو هم غوښتل څو په ټاکنو کې داسې نومان ته رایې ورکړي چې په ټولنه کې د ښځو ونډه مهم وبولي. که څه هم په ځینو ناامنو سیمو کې په ټاکنو کې د ښځو د ګډون پر وړاندې امنیتي ننګونې لا پر ځای پاتې دي. د ټاکنیزو مبارزو له پیل سره په ظاهره په سیاست کې ښکېلې ښځې ډېرې فعاله شوې دي. دوی په راتلونکو ټاکنو کې د ښځو ونډه برخلیک ټاکونکې بولي. د ښځو او ټاکنو په نوم ملي کنفرانس کې ویناوالو په ټاکنو کې د ښځو برخه اخیستل یو رسالت بللی او په سیاست کې له ښکېلو ښځو څخه غوښتي څو نورې ښځې هم په ټاکنو کې برخې اخیستو ته وهڅوي. هر یک شما وظیفه دارین که دهها، صدها و هزارها نفر با خود بکشانین. باید تشریح بکنین هر یک شما به دیگه خانم ها که رفتن به پای صندوق های رای چقدر ارزش داره به خانوادی ما، به اولادای ما، به زندگی آیندی ما و این سخت تغییر دهنده است. په داسې حال کې چې د راتلونکو ولسمشریز ټاکنو ټولو نوماندانو د خپلو کاري پروګرامونو د وړاندې کولو پر مهال د ښځو د لاسته راوړنو په خوندي ساتلو ټینګار کړی، خو دغو ښځو د کنفرانس په ترڅ کې وویل چې ښځې به هغه نوماندانو ته رایه ورکړي چې د دغه قشر په اهمیت بشپړ باور ولري. ما شما میخواهیم بر اولاد خود میخواهیم، بر خود میخواهیم، بر خانواده خود میخواهیم فرصت های بهتر داشته باشیم، زمینه های بهتر داشته باشیم، زندگی ما بهتر باشه. اگر این را میخواهیم پس مسئولیت خود باید ادا کنیم و در این روند سیاسی سهم بگیریم.
پر راتلونکو ولسمشری زتاکنو که دی خزو پا وانده اخیستو بانده تینگار پا داسه حال که دی چه تر اوسا هم پا ناامنو سیمو که ناامنی پا تاکنو که دی خزو دی برخی اخیستو پر ورانده اصلی خان بلل که گی. پا داسه حال که چه امنیتی اداری وی چه دی راتلونکی کال دیوری تر شپارسمه یعنی دی تاکنو تر ورازی پوری دی امنیتی گواخونو دی کمولو پا حدسه که دی. بلپلو جاپان د دری څلوېښت میلیونه ډالرو په ارزښت د کابل هوایي ډګر سنبالوي. په دغو پیسو به یو امنیتي زون جوړ شي او د مسافرینو د تګ راتګ لپاره د بېلابېلو ترمینلونو جوړول هم په هغه کې شامل دي. جاپان هغه هیواد دی چې له کومې تمې پرته د افغانستان سره مرسته کوي، ځکه چې د کابل اوسنی نړیوال هوایي ډګر په کال کې د 1.4 میلیونه کسانو لپاره کافي نه دی، ځکه چې ډیری له دغې موضوع شکایت کوي. جاپان دغه لوی ترمینل جوړوي، دغه راز د دغه هوایي ډګر د امنیت لپاره یو امنیتي زون هم جوړوي. پروژه مساعدت بلاوز 4.427 میلیون ین جاپانی معادل حدود 43 میلیون دلار امریکایی به افغانستان را که جهت تقویت میدان هوایی بین‌المللی کابل اختصاص داده شده است، با سفیر کشور دوست ژاپن به امضا می‌رسانم. د دغې وړیا مرستې د رسمي کېدو لپاره د کابل او توکیو ترمنځ هوکړه لیک دلته لاسلیک کېږي. پیش از که د خیر میشه میدان هوایی همجا کې زون سکیورتي را جوړ کړیم. ماشینه که داخل میشه اکسره همه چیز داره، خود مسافرها در داخل ماشین شوشته همه تیر میشه، همه چیز در چک میشه. دیگه همینطور شود باز بیروبرای بیروبرا هم دیگه بیشتر کم میشه انشاءالله. دیگه از این اصلا پروژه ما امریکا است. جاپان هغه هیواد دی چې په سختو شرایطو کې له افغانستان سره مرسته کړي، لکه د تیرو دولسو کلونو په ترڅ کې له افغانستان سره د څه باندې 15 میلیارده ډالرو مرسته کړې ده، خو په پام کې لري څو تر 2018 کال پورې دغه مرستې تر 9 میلیارده ډالرو پورې ورسوي. د هیواد په بېلابېلو برخو کې د وروستیو اورښتونو له امله نږدې 10 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې اداره وایي چې دغه کسانو د بدخشان، بامیانو، پروان په ولایتونو کې د تیرو ورځو په ترڅ کې د واورې د ورېدنې له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی. د دغې ادارې په وینا یو شمېر کسان ټپیان شوي هم دي، خو کره شمېره یې تر اوسه نه ده معلومه. د تیرو څو ورځو په ترڅ کې د هیواد په بېلابېلو برخو په تیره بیا شمال کې د واورې ورېدو له امله زیات زیانونه وختي. د سالنګ لویه لار تړل شوې او د بدخشان له مرکز سره د څو ولسوالیو لارې هم تړل شوې دي. مجموعی تلفات انسانی در تمام ولایت افغانستان 10 نفر است و چند نفر معدود هم زخمی است. از طریق ماشینری وزارت محترمی فواید عامه و امکاناتی که وزارت انکشاف دهات قبلا به اثر قراردادهایی که اینا در محلات قریجات افغانستان داشتن فعلا کار به شدت جریان دارد تا تمام راههایی که مسدود شده باز شود. له هیواد څخه بهر خبر. سوریه به په نږدې راتلونکو کې خپلې اټومي وسلې د ملګرو ملتونو سازمان د څارونکو په واک کې ورکړي. د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر مرسیال ډاډ ورکړی دی چې د بشار الاسد دولت د دغه هیواد د دولت له چارواکو سره په خبرو کې ویلي دي چې د ژنیف د سولې خبرو ته د ژمنتیا په خاطر په راتلونکې اونۍ کې د ملګرو ملتونو سازمان څارونکي کولی شي د سوریې زیاته کچه اټومي وسلې له دغه هیواد څخه وباسي. محترم لیدونکو، له یک څخه خبرونه په همدې ځای سرته رسیږي. له ملتیا مو ډیره مننه کوم. شپې ورځې مو پخیر.